دنیا ته دا وخیو چې قبایل انتها پسند نه دي. سپورتس نشانی د شعور ده. په موږ قبایلو کې الحمدلله شعور شته، نو داسې او په ټول پاکستان کې به د ټولو نه غټ ایونټس د سپورتس دا اف ایس ایل وي چې اپنی مدد آپ کی تح دی. موږ ټول قبایل کوو په دا کې زه د دغې ټولې کمیټې کې په هر ایجنسی کې دي او څومره پلیئرس دي هغو شکریا ادا کوم. او موږ صرف همدغه میسج ورکوو چې قبایل انتها پسند نه دي، قبایل امن پسند دي. قبایل هم هغه شان د سپورتس نشانی د امن و ترقی ده. موږ هم هغه شان ترقی غواړو چې کومه ترقی د نواز شریف بچو ته، کومه ترقی د زرداری بچو ته، کومه ترقی کم سہولیت عمران خان بچو ته حاصل دي چې هغه زما د قبایلو بچو ته هم حاصل شي. او موږ د دغ سپورتس نه دا میسج هم ورکول غواړو چې کومه خبره هم راشي نو الحمدلله چې اوس هغه مخکې وخت نه دی، اوس ته نیټ دور دی، اوس ته سوشل میډیا دور دی. موږ به په انشاءالله تعالی د قبایلو د حقوق لپاره، د قبایلو د حق لپاره بالکل په یو پیج باندې یو. او همدغه مقصد هم دی چې کلم څه خبره راشي او څوک هم زموږ له خپل حق نه راکوي یا زموږ خبره نه مني یا زموږ په حق کې رکاوټ جوړیږي، نو موږ به ټول یو ځای د خپل حق دپاره راوچتېږو او خپل حق به حاصلوو. دغه دپاره زه نن باجاور له راغلی یم. همدغه شان تېره ورځ حاجي صاحب راحت حاجي صاحب و د ملګري د نور باجاور د کرکټ بورډ والا چې کرکټ والا که ملګري دا ټول راغلي وو، زه د دغو ټولو ډېره شکریا ادا کوم او هغې شکریا ادا کېدلو دپاره زه نن باجاور ته وته راغلم چې تاسو هلته راغلي وای. تاسو د موږ د خیبر ایجنسۍ خلکو له، د کرمې خلکو له، د وزیرستان خلکو له او رغزو له همدغه میسج ورکړو چې موږ یو شی یو او چې تر کومه پورې موږ په اتفاق شوي نه وو تر هغه پورې موږ ته خپل حقوق نه حاصلېږي. پنجابیان نیشنلیسټ شول، هغو څومره ترقی وکړه. د امریکې ټرمز راغلو پر نیشنلایز پر نیشنلیسټ باندې راغلو چې هغه امریکنیان چې کوم جنون امریکنیان وو هغو ټرمپ راوستو. همدغه شان د اوس د فرانس والا الیکشن هم چې وشو نو په هغه کې هم په نیشنلیزم باندې هغه الیکشن وشو. فرانسیانو ټولو هغه کس ته ووټ ورکړو چې چا د فرانس خلکو خبره کوله. نو همدغه شان د موږ قبایل او پښتانه به متحد کیږو، همدغه شان د به په یو پیج باندې کیږو، همدغه شان د به په یو اتفاق کیږو، همدغه شان د به نیشنلیسټ کیږو د خپل حقوقو د خپل حق دپاره.